السلام علیکم خوګو کتن کوته دی واتس اپ باندې ډیر شي خلک او وایس کال باندې خبرې کوي او وایس میسج نور ته سن کوي او دا خیال نه کوي چې زما بیک گراوند ټوک ناشته هغه هم خبرې کوي یا خپل فیملی سره ناشته د خزو خبرې هم پکې راځي او هغه وایس به سن کی خپل ملګرو ته یا ګروپ کې سن کی ګروپ کې هم هغه وایس لاړ نو دی کی زتا اوس ته احتیاط حوالی سره هم خبرې کوم او تاسو ته طریقه هم خیم تاسو وایس څنګه سن کوي چې تاسو سره چار چا پیر کې څوک ناشته خپل دوستان سره ناشته خپل فیملی سره ناشته زنانو خبر به کوم راځي وړو خبر به کوم راځي ټوله ول نه خبر زست دا وا کما چې تاسو کله هم وایس کوي نو تاسو دلته کې دا وایس دا بٹن نه دی باندې به تاسو کلیک کړئ نو تاسو کلیک کړئ نو که تاسو خیال زین خلک وی اغه وایس ریکارډ کوي دا سو کلیکي خپل وایس ریکارډ کی او بس دا بٹن دا غوته سره دا به فری دی او وایس سند یو طریقه دا دا او بل طریقه دا دا وایس ډیلیټ کما بل طریقه دا تاسو به دی وایس بٹن باندې کې دا وایس تاسو بره بوز دا لایک دا بٹن ښکاری تاسو دا مطلب دا چې تاسو دا میسج سند کوئ نو د دې کې تاسو پرایویسي خیال ډیر زیات ساتل کیږي جنرال خبره که تاسو ته کوم پرایویسي دی ته ویل شي چې تاسو خپل ذاتی معلومات یا تاسو خپل ذاتی کارونه دي او هغه تاسو پټ ساتل غواړي د نورو خلکو دی کنټرول او دی قابلیت تاسو ویل شي پرایویسي بس انلاین دنیا کې مونږ ډیر زیات نه باب موبایل یوز کوو چاته واتس اپ باندې میسج لګو فیسبوک باندې ویډیوز ورکاو پوسټونه ورکاو نو په دې کې پرایویسي ساتل ویل شي تاسو خپل ذاتی معلومات تاسو خپل ذاتی شناخت هغه تاسو پټو ساتي یا تاسو پکچر دی تاسو نور خلکو سره شریکول نه غواړي ویډیو دا اډیو دا نور خلکو سره شریکول نه غواړي دی قابلیت ویلې شي دی کنټرول ویلې شي پرایویسي نو اس دی کی پرایویسي سره کردار دی دا وایس میسج تاسو سند کوي نو که خیال دی کو تاسو ته یو اپشن یو کنټرول دار راځي چې ډیلیټ اپشن دا وایس تاسو دلته ودرواله هم شي او خپل اوریدل هم شي تاسو پکې وګورئ کپ دی د نور چا خبري راځي نو دا دغه وایس به ډیلیټ کړي نور چا خبري پکې ناراضي یا تاسو انفارمیشن ریکارډ کوي پای کې څه غلط تاسو دلته کې راشه ډیلیټ بٹن وهاي او بیا دوباره وایس ریکارډ کوي او چې کله تاسو بیا دوباره چیک کوي او وایس تاسو صحیح تاسو دلته کې سند بٹن وهاي او سند کوي ډیر شي خلک هغه څنګه چل کوي هغه خدمه ځي بس په بٹن باندې کلیک کی او وایس ریکارډ کی چې کوم نه او بس سند او چې کله سند شي کنه هغه نه پسه بیا په مخ او ری خپل وایس او ری او ری نو دی ویډیو مقصد دا و چې تاسو کله هم وایس بل شي په دې وایس بٹن باندې به کلیک کی او بره بل شي چې کله دا تاله دا تاله پیراش او دا تاله تاسو بره بوز او دا تاله لاک نه مطلب دا د چې تاسو پرایویسي کنټرول واغستو د خپل وایس تاسو وایس ریکارډ کوي نو په دې کې سغل دی ملتي وی یا د بلچا فیملی خبرې بکرازي زنانو خبرې بکرازي اوبه کوم راش نو دا تاسو پرسنلټي یا تاسو پرایویسي ډیر زیات متاثر کوي نو دا چل مکو تاسو خپل کم شناخت کم انفارمیشن دی داغي غټ خیال ساتي او دا چا سره دا شیر کوي ما او دا سی هر سیس کی خیال ساتي چې څومره خصوصا انلاین زونه دي پای کې ډیر زیات خیال ساتي ځکه چې یو پر یو پی رستا انفارمیشن لاړه خورش بس دا بیا همیشه پر خورش او دا سی ډیر خیال ته ملم چې دا ویډیو کې به تاسو خپوره سبق غسته وي او پوره په پوهه شي وي او کډیر خو شي من دا ویډیو تاسو شیر کولې هم شي ملګرو سره اشتدار سره فلحال بس تاسو نه اجازه ته غواړم دا الله فهم